چې دا به مونږ راوړو کنه دا به پخپله راځي، چې دا به مونږ راوړو کنه دا به پخپله راځي. زموږ مشرانو کې د قوم احساس به کله راځي؟ په ماشومانو اوس افسوس نه کړو بازار کې چې پالش لګوي، په ماشومانو اوس افسوس نه کړو بازار کې چې پالش لګوي. چې څوک یې ووژني په زور او په زیاتي، افسوس بیا هله راځي. دلته چې کېږي څه پخپله مقابله به یې کوو، دلته چې کېږي څه پخپله مقابله به یې کوو. نه داسې نه ده چې زمونږ امداد ته خلک به له کابله راځي. او زه د وطن په غم غمجن یم تا سینګار کړی دی، زه د وطن په غم غمجن یم تا سینګار کړی دی. د مشکو بوی دی یاره بیا نن له اوربله راځي. او چې کړي خوشحال مو را ژوندي مو کړي دا مړاوي زړونه، چې کړي خوشحال مو را ژوندي مو کړي دا مړاوي زړونه. زمونږ وطن ته به چې کله بیا د امن بلبله راځي. جنیدا یاره او ډار کله تله چانه مکړه، جنیدا یاره او ډار کله تله چانه مکړه. قسم په خدای که مرګی چاته بیا جله راځي. جنیدا یاره او ډار کله تله چانه مکړه، قسم په خدای که مرګی چاته بیا جله راځي.